کلک غزل ما ته زما په خوخه نه راځي، تلک غزل ما ته زما په خوخه نه راځي، تلک برېښنا د کال سره کې یو شیبه راځي، تلک د قدر شپه په شپو کې پیدا کېږي نه، تلک د قدر شپه په شپو کې پیدا کېږي نه، تلک قیامت له خلکو پټ په یو ناره راځي، او تلک مرګې زما تر غېږې را روان نه یې، تلک مرګې زما په غېږ کې را روان نه یې، تلک د عمر زما مخې ته پتله راځي، تلک زموږ د آبادۍ راتلونکی نوم لري، تلک زموږ د آبادۍ راتلونکی نوم لري، تلک په موږ باندې ودانه زمانه راځي، او تلک نقیب عزیزی هر کله ښکاره نه یې، تلک نقیب عزیزی هر کله ښکاره نه یې، تلک په تا کې د وفا په اندازه راځي. د مشرانو جرګې ټلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. الله تعالی دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسئ، د ښکلا مینې او امن جامه مو پورته وي. قدرمنو لیدونکو الله تعالی نه ډېر خوشحاله یم چې وزلې بیا د دې موقع راکړه چې ستاسو په درانه چوپړ کې او د ادبزار خبرونه درته وړاندې کړم. لیدونکو راسره نن یو ځل بیا په خبرونه کې ځوان شاعر، لیکوال، همداراز ژورنالیست راسره مېلمه دی. دا چې څوک دی په شعر کې مې هم نوم واخیسته، نقیب الله عزیزي صاحب راسره په خبرونه کې دی. عزیزي صاحب ستړي مه شئ، کور مو ودان چې ادبزار خبرونه ته راغلئ. تاسو ته او د مشرانو جرګې د تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه، خوښ اوسئ، خوشحاله اوسئ. عزیزي صاحب، موضوع مو نثر ټاکلی دی، او له نیکمرغه تاسو په دغه برخه کې خورا مطالعه لرئ او ډېر کار مو کړی دی. پیل به له دې ځای وکړو چې نثر یعنې څه، ولې ورته نثر وایي؟ څراغ صاحب، نثر که په د کلمې په معنا واخلو، عربي کلمه ده، او هغو خبرو ته به یې وایو او اوس هم ورته وایي چې هغه بې نظمه وي، نظم نه وي. په نثر کې هغه څه ویل کېږي چې د انسانانو ورځنۍ اړتیاوې وي، هغه نو په فردي شکل او اجتماعي شکل دواړو، مثلا یعنې د اجتماعي او د فردي اړتیاوو ژبه نثر ده. هغه اړتیاوې چې هغه مثلا که غیر هنري هم وي، یعنې که لنډ ووایو نثر غیر منظمی، غیر مرتبی، بی قافیه، بی وزنه، او د اړتیا په صورت کې د انسانانو د ورځنیو مکالمو هغې ټولګې ته وایي چې موږ یې په ټوله کې ژبه بولو. یعنې نثر د ژبې هغه خاصیت ده چې یو څوک بې تکلفه هغه خپل د مافی ضمیر او د خپل ذهن او د خپل زړه اظهار ورباندې کولای شي، او د هنر تقاضا یې هم نه وي. مثلا زه او ته خبرې کوو د یوې اړتیا په اساس کوو، زه کوشش نه کوم چې د ما په خبرو کې د سنتونه وي یا د یو ډول نظم پکې وي. همدغه نثر ده. په عربي کې هغو خبرو ته چې پاشلې وي، شیندلې وي، نثر ویل کېږي. په عربي کې مثلا دغه نظم تر شعر یا تر نثر اوږد شالید لري، یعنی اول نظم رامنځته شوی ده. حتی دغه د ادبیاتو په هکله ځینې څېړنې وایي چې انسانانو په اول کې خبرې موزونې کولې، خصوصا د عربي ادب په هکله ویل کېږي چې خلک یې بادیه نشین وو، یعنی صحرا میشت خلک وو، بیاباني خلک وو. دوی به چې کله سفرونه کول، دغه د اوښانو، د اسونو، څه ډول دغه د پښو غږ اوچتېږي، دوی وایي دغه د شعر اولنی اوزان هم له هغو سره مطابق و. نو وروسته وروسته دغه د ژبې حیثیت له نظمه د نثر خواته روان ده. یعنی دغسې یو تصور کېږي چې انسانانو په نظم خبرې کولې، یعنی هغه د لیک کشف ته به نه ځو چې خبره ډېره اوږده نه شي. مثلا سومریانو د لیک د کشف خبره کېږي چې دوی لیک کشف کړ او په تصویرونو باندې خبرې کېدلې. مثلا که به ما پیاله په کار وه، الفاظ نه وو، کلمات نه وو، سمبولونه نه وو، چې ما باید پیاله لیکلې وای او ته ویلې وای چې دغه یو څه غواړي. بلکې وګورو مثلا د یونان په ادبیاتو کې هم تر نثر نظم وړاندې ده. د هومر آثار څه دي؟ په نظم لیکل شوي. نثر بیا دغه د ورځنیو کلماتو
د ورځنیو جملو د ورځنیو مفاهیمو ټولګي ته وایي. کوردان عزیزي صاحب، زموږ د عادي خبرو او د نثر ترمنځ هم توپیر شته کنه؟ یو ادبي نثر ده او یو دغه معمولي خبرې دي. د نثر اطلاق په معمولي خبرو هم کېږي، د ما او د تا او د بازار د کوڅې او د دوکان او د دفتر او د هوټل ټولې هغه خبرې چې د ورځنیو اړتیاو د پوره کولو لپاره انسانان سره کوي. یعنې دا نثر ده، خو هغه نثرونه چې ادبي نثرونه دي، مثلا د ما او د تا اوسنۍ خبرې نثر ده، خو بیا په نثر کې یو خاص ژانر نه ده، لکه ادبي ټوټه، لکه لنډه کیسه، لکه تکل، لکه داستان، یا لکه بل هر ادبی فورم مقاله نه ده. ما او د تا محاوره ده، او محاوره، مقاله، ادبی ټوټه، تکل، دا ټول د نثر تر مطلق اطلاق لاندې دي. یعنی دغه ټولو باندې ټولو ته نثر ویل کېدای شي، خو بیا په نثر کې بیلې بیلې کورنۍ دي، ژانرونه دي. مثلا لنډه کیسه بیا ادبی ټوټه نه ده، ادبی ټوټه بیا مثلا مقاله نه ده، مقاله بیا تکل نه ده، او تکل بیا داستان نه ده، لنډه کیسه ناول نه ده، خو ټول بیا د نثر د کورنۍ فورمونه دي. کورودن عزیز صاحب، که د نثر په ډولونو راته وغږېږئ چې نثر په څو ډوله ده؟ په نثرونو کې دغه ډولونه باید د فورمونو او د مشخصاتو په اساس وویشل سي. مثلا په پخواني پښتو ادب کې موږ د مستجا نثرونو مثال هم لرو. مثلا په تذکرة الاولیاء کې دغه نثر اوسنی نثر نه ده. یعنې د کلاسیک نثر هغه ځانګړتیا دا وه چې سجع به پکې وه. سجع دې ته وایي چې همقافیه نه وي. مثلا ایمان او ماښام دا دوې مسجع کلمې دي، خو مقفا کلمې نه دي. په پخواني نثر کې یو دغه د شکل په لحاظ توپیر دا و چې هغه به مسجع و. نور خو نو د فورمونو په لحاظ هم نثر ویشل سوی دی، لکه مخکې چې مې د څو فورمونو یادونه وکړه. په خپله د ژبې په لحاظ مثلا ځینې نثرونه خیالي دي، ځینې نثرونه واقعي دي. که تاسو فکر وکړئ دغه کومې مقالې چې لیکل کېږي، یعنې د عامو اړتیاو لپاره چې کومې مقالې لیکل کېږي، دا بیا یا ساینسي مقالې یا طبي یا نورې هرې برخې کې علمي مقالې چې لیکل کېږي، دا له هنري نثره جلا دي. مثلا که ته په طب کې یوه مقاله لولې، دا ځانته ده. او که ته یوه ادبي ټوټه لولې، یا شیر باندې شوې کره کتنه چې په نثر کې شوې وي دا لولې، دا توپیر لري. نو هم د فورم په لحاظ، هم د محتوا په لحاظ، او هم دغه د زمانی په لحاظ نثر یو تر بله توپیر کوي. د پیر روحان د خیرالبیان نثر او د خوشحال بابا د دستارنامې نثر توپیر لري. د خوشحال بابا له زمانې را وروسته، مثلا کاظم خان شیدا چې په خپل کتاب باندې کومه سریزه لیکلی، په نثر دا توپیر لري. یعنی ما درته وویل چې درې کټګوري دي. یو د نثر د شکل په لحاظ چې مثلا مستجا ده، او که یوازې هغه خپل مفهوم ارائه کوي، او بل د شکل د فورم په لحاظ. مثلا ته ادبي ټوټه لیکې که لنډه کیسه لیکې، دا یې بله ویشنه ده، او یو په زماني لحاظ ویشنه ده. مثلا دغه اوسني نثرونه تر ډېره حده د پښتو د ګرامر د سوچتوب خواته تللي دي. مخکې چې کوم نثرونه لیکل کېدو د پښتو په کلاسیک او لرغونې دوره کې، هغه نثرونه د نورو ژبو له اغېزه ډېر خلاص نه و. ډېره مننه عزیزي صاحب، مخکې مو د پخواني نثر ته مو یو اشاره وکړله. که پخواني نثر ته راشو، د پیر بایزید روښان نه نیولی تر رحمان بابا وختونو پورې، تر دې دمه پورې د حمید بابا وختونو پورې، دغه وخت کې نثر زموږه یوه د مزونه برخه درلودله، دا اړخ یې درلود. پخواني نثر، کلاسیک نثر، له اوسني نثر سره څومره توپیر لري؟ ډېر توپیر لري، ډېر توپیر لري. او توپیر یې څه شی ده؟ توپیر یې یو دا ده چې زموږ نثر د پښتو د کلماتو په لحاظ، د پښتو د ژبې هغه د ظرافتونو او د ظرفیتونو په لحاظ، یا هغه د موږ د پښتو ژبې د خپل جوړښت په اساس، اوسنی نثر تر پخواني ډېر سوچه سوی. یعنې د بخښنه غواړم، د الفت بابا نثر ته که چېرته موږ راشو، یا د نورو استادانو، د رښتین صاحب، د دو نثرونو ته که چېرته موږ راشو، له هغه وخت سره خورا توپیر لري. یعنې موږ غواړو چې اوس په دې پوه شو چې د معاصرې دورې نثر له کلاسیک سره څومره توپیر لري. یو خو د ژبې په لحاظ توپیر لري. مثلا یوازې نثر نه، شعر هم. پخوا په شعر کې عربي کلمات،
دری کلمات یا فارسی کلمات دا ډیر زیات وو. اوس نثر سوچه سوی ده. که ته اوسنۍ لیکنه راواخلې او ویګورې له یوې داسې لیکنې سره چې هغه د روحانیانو په دوره کې لیکل شوی وي یا تر هغې وروړاندې لیکل شوی وي یا مثلا په پټه خزانه کې چې کوم نثرونه راغلي دي، دغه د ژبې په لحاظ ډېر توپیر لري. محتوا په لحاظ باید بیا دغه ارزونه ځکه ونه شي چې هیڅوک چاته نشي ویلی چې ته باید په نثر کې په دغه حکله وغږیږې. یعنی موږ کله له کلاسیک نثر سره د پښتو معاصر یا اوسنی نثر پرتله کوو، یوازې د شکل په لحاظ بیا پرتله کوو. داسې نشو کولای چې موږ ووایو چې ولا پخوا په نثر کې ښه مسایل وو، ښه اخلاقي مسایل وو، دغه به وړاندې کېدلو، اوس په نثر کې مثلا نور څه وړاندې کېږي. یعنی د شکل په لحاظ اوس د موږ نثر سوچه سوی ده، د پښتو شوی ده. د موږ پخوانی نثر داسې ښکارېږي لکه لیکوال چې د نورو ژبو ویونکي وو. ډېره زیاته مننه عزیزي صاحب. نثر باید کومې ځانګړتیاوې ولري؟ یو خو دغه د لیکوالو او د شاعرانو په هکله یوه دغه خبره په پام کې نیول پکار دي چې دوی تر ډېره حده پورې نه چوکاټي کېږي. خو یو په ټوله کې بیا دا خبره هم نه ده چې نثر او شعر یا نظم او نثر او نظم بې چوکاټه شیان هم نه دي. مثلا اوس موږ په نثر کې یوه لویه تقاضا له خپل لیکواله چې موږ یې لیکنې لولو، دا تقاضا لرو چې دی موږ ته خبره واضح وکړي، دی موږ ته خبره لاسي پیچلې نه کړي. له ده سره باید داسې څه وي چې موږ د ده د لیکنې لوستو ته کوم وخت ورکوو، دغه د وخت بدیل باید دی موږ ته راکړي. که زه 15 دقیقې د تا په لیکنه ځای مصرفومه، دا باید رښتیا هم مصرف شي. که ته ما ته د دغه وخت بدیل په خپل نثر کې را نه کړې، د ما وخت مصرف سوی نه ده، ضایع سوی ده. یعنی روڼتیا باید ولري، واضح وي چې ته څه وایې. اتناب یا بې ځایه اوږدوالی نه وي پکې. ځینې موضوعات دي چې ضرورت وي چې اتناب یا اوږدوالي ته لیکوال اړ کوي. ځینې مسایل دي چې هغه لنډ وړاندې کېږي، باید لنډ وړاندې شي. ځینې مسایل دي چې هغه یو څه اتناب ته ضرورت لري، اوږدوالي ته ضرورت لري، دا باید را لنډ نه شي. بله دا داسې د نورو ژبو له اغېزه دي یو څه خلاص وي، داسې هم نه چې سړی یعنی په ژبه کې په خپله اختراع ورته کوي دفتن. نو دغه وضوح د نثر او مطلب رسول، د نویو معلوماتو موجودیت او له لوستونکي سره صداقت چې له ریا خلاصه لیکوالي وشي، دغه د نثر هغه اړتیاوې دي چې اوس یې هر لوستونکی له لیکواله غواړي. ډېر زیاته مننه. سب یو لنډه شان دمه وخت بیرته برابر وکړئ. قدرمن لیدونکو، لنډه دمه لرو، له دمې نه وروسته به موږ تاسو سره ملتیا وکړو. د مشران جرګې ټلویزیون قدرمن لیدونکو، بیا هم ښه راغلاست. کورمدان چې د ادب زار خپرونه څاري، خپرونه کې را سره ځوان تکړه لیکوال، شاعر او همداراز ژورنالیست نقیب احمد عزیز صاحب ملما ده. عزیز صاحب په دې هیله چې ستړی شوی نه یې؟ مهرباني. عزیز صاحب، دې ته به راشو چې یو ښه نثر باید کومې وړتیاوې ولري؟ په موضوع حاکمیت لازم ده. که مثلا زه یوه موضوع وټاکم چې خوشحال بابا کوم نړۍ لید درلود په شعر کې، دا لما اول باید ما ته دا معلومه وي چې ما چې دغه موضوع ټاکلې ده دا په کوم فورم کې وړاندې کی. زه دلته پوهیږم چې زه نقد کوم او د نقد ژبه د مقالې ژبه ده، په عین حال کې واضح ژبه ده، قاطع ژبه ده. که دغه ځانګړتیاوې ما ته معلومې نه وي، د ما نثر د تاسې په ژبه وړ نثر به نه وي، ناوړه نثر به وي. تاسې وویل چې د نثر وړتیاوې، یعنې څنګه سړی وپېژني. یعنې په موضوع حاکمیت لیکوال پوهوي چې مثلا زه په نقد کې کومه ژبه وکاروم. دا یوازې مثال درته وایو د نقد. که زه مثلا ساینسي موضوع ټاکم، ما ته لازمه دا ده یوازې نثر مې بیا کومک نشي کولی. زه باید د پوهې هغه پانګه ولرم چې په نثر کې یې وړاندې کړم، ځکه دغه نثر بیا دلته هدف نه ده، وسیله ده. زه مثلا غواړم چې د ستورټلونو په هکله یا په هوا کې چې کوم تور سوري اوس کشف شوي دي،
یا تور غارونه. که زه د دغو په هکله هر څومره واضح نثر لیکم، که هر څومره مثلا جملې روانې وي، سلیس وي، وضوح پکې زیاته وي، یعنی پیچلتیا ونه لري، خو که زه له موضوع سره بلد نه یم، بیا زه په نثر کې څه نشم ویلی. یعنی وسیله به راسره وي. هغه یوه ټوکه کېږي چې یو چا کره څوک ورغلی و، چې بیا ده وایي تش لوښي ورته رااخیستي وو، وایي موږ که څه لرلی اوس به مو په دې کې درته رااخیستي وو. نو له لیکواله لوستونکو تقاضا دا ده، یا د نثر په خپله تقاضا دا ده، چې په موضوع حاکمیت موجود وي، او په خپله د نثر ځینې هغه ظرافتونه یو چا ته معلوم وي. مثلا په ګرامر کې ستونزه ونه لري، جمله بندي کې ستونزه ونه لري. بل دا ده چې دغه ترتیب ډیر مهم ده. یو څوک مثلا مقاله لیکي، په مقاله کې کدی ډیر حساس نه وي، او دغه وړو ظرافتونو د نثر ته ځیر نه وي، شاید داسې معلومات چې تقاضا یې په اول کې د وړاندې کېدو وي، دی اخیر ته راولي. شاید دغسې معلومات چې هغه یو پاراګراف باید پورته وای، دی کته راولي. یعنی دغه د نثر ترتیب هم په خپل ذات کې یوه مهمه خبره ده، او له دې سره د نثر اغیز ډیریږي. هغه لیکوال چې څه غواړي هغه هدف ته یې اسانه نږدې کولای شي. بل خبر دا ده چې موږ باید ځینې نثرونه لوستلي وي، موږ باید مطالعه کړي وي. داسې نه شي کېدای چې یو څوک، یعنی په شعر کې یو څه تصادف امکان لري چې یو څوک هیڅ شاعر یې نه وي لوستی، خدای دې ښه شعر ولیکي، یعنی دا امکان لري. خو نثر یو څه داسې کسبي شی ده، د نثر ځینې مهارتونه باید زده کړل شي چې د موږ نثر د تاسې په خبره وړ نثر وګرځوي. نو د نثر په هکله عمومي مطالعه لازمه ده. مثلا د استاد غزنفر دغه کتاب چې څوک غواړي سي په نثر کې مهارت پیدا کړي، دغه د نثر لیکلو هنر کتاب، دې ته ورته ځینې نور کتابونه یې باید لوستي وي. یعنی د نثر او د شعر یو تفاوت دا ده چې شعر کم کسبي ده، او نثر ډیر کسبي ده. یو څوک کېدای شي په تجربه، په مطالعه، په کوشش نثر لا ښه کړي، خو بیا په شعر کې دغه خبره لږ ځان ته ده چې هغه د موږ تاسې د دې خپرونې موضوع نه ده. ډېره زیاته مننه. دې ته وره شو چې د پښتو د نثر اساس چا ایښی دی په دې هکله باندې؟ یعنی تر اوسه پورې زه داسې نتیجې ته نه یم رسېدلی چې دغه ویاړ یوازې یو سړي ته یو څوک ورکړي. د نثر اساس، یعنی زه په خپله دې پوښتنې سره هم ډېر موافق نه یم، ځکه انسان یو ناطق موجود ده. دی د خبرو کولو وړتیا لري، او دی له دغه نورو ژوندیو موجوداتو متمایز شوی په همدې ده چې خبرې زده دي. هر هغه انسان چې ژبه لري، دغه کومه وسیله چې د غوښې خدای پاک زموږ په خوله کې جوړه کړې، هغه سړی د نثر ویونکی ده. یو ادبي نثرونه دي چې مثلا په هغه کې موږ ادبي دورې لرو، چې هلته بیا مشخصېږي چې دغه لنډه کیسه بالفرض په پښتو کې چا رامنځته کړه. که دغسې یو سوال وسي، بیا سړی یې مشخص کولای شي چې دغه مثلا راحت، سید راحت زاخیلي صاحب ژباړلی دي، یا یې لیکلي. نو دغسې عموما په نثر کې، خو زه فکر کوم ټول انسانان، ټولو انسانانو په ګډه د نثر اساس یخی ده، خبرې یې کړي دي. عزیز صاحب، آیا هر لیکنې ته موږ نثر ویلی شو؟ که په نظم نه وي، هو، موږ ټولو خبرو ته نثر ویلی شو چې نظم نه وي. حتی په آزاد شعر ځینې وخت خلک نیوکې کوي چې دا نثر ده، خو بیا د هغه، یعنی د آزاد شعر او د نثر توپیرونه ډېر زیات دي. مثلا که ته غواړې زه بیا هغه توپیرونه درته وایم، یو که یو وخت راشو. عزیز صاحب، آزاد شعر هم تر ډېره دا خبره هم سمه ده، آزاد شعر هم وزن او قافیه نه لري. او چې که چېرته موږ د نثر تعریف ته راشو، نثر تعریف هم دا ډول دی. د نثر او د آزاد شعر یو لوی توپیر دا ده چې په نثر کې آهنګ نشته، په آزاد شعر کې آهنګ شته. په نثر کې هغه ډول د ځینو مقطعي جملو وحدت نشته لکه په آزاد شعر کې سیستم. دویمه خبره دا ده، د دې د فرق د لا واضح کېدو لپاره، چې شعر پخوا داسې تعریفېدو چې وزن او قافیه ولري هغه شعر. اوس شعر دغه ډول نه تعریفېږي. شعر د عاطفې او د فکر تړون ده په آهنګینو جملو. یعنی بیا هم دغه وروستی تعریف چې ما وکاو یا مې ووایو، دا بیا هم هغسې متفقون علیه تعریف نه ده چې ټوله نړۍ دغه ډول تعریفوي. یعنی لنډه دا چې
آزاد شیرونه ځکه آزاد شیرونه دي او نثرونه نه دي چې یو خو اهنګ پکې ده، بل خبره دا ده چې اوس شعر له هغه تعریف ځان ایستلی چې موږ به وایو چې وزن ولري او قافیه ولري. ډېر داسې شعرونه دي چې وزن نه لري، قافیه نه لري، خو اهنګ لري، هغه معنوي تړون لري، د موضوع وحدت لري، یو یو زمینی جوړښت لري چې له نثره یې متفاوت کولی شي. مثلا د اسحاق ننګیال صاحب یو آزاد شعر ده چې سندره سوی هم ده، وایي بنګړیواله توړۍ بیا په کلي راغله. دا له نثره یو خاص اهنګ جلا کوي، یعنی یو چاته که دغسې وایي هغه په خپله دا درک کوي چې دا عادي خبرې نه دي. عزیز صاحب، تاسو ویل چې په شعر کې اهنګ دی، عاطفي اړخ لري، نثر باید کوم شیان ولري چې یو لوستونکی ځان ته یو لوستونکی جذب کړي، یو لوستونکی ځان ته، یعنی د دې حساب هغه ورسره پیدا شي زه باید دا ولولم او یو څه باید پکې وي که نه؟ دا بیا په نثر کې د ژانرونو د وضاحت خبره ده. مثلا په نثر کې خو ما مخکې درته وویل چې مقاله هم راځي، لنډه کیسه هم راځي، ناول هم راځي، داستان هم راځي، ورځنۍ لیکنې دغه اوس په فیسبوک کې چې کومې لیکنې لیکل کېږي دغه هم راځي، پوسټونه هم راځي، لنډې سیاسي تبصرې هم راځي. اوس په دې کې لازمه دا ده چې مثلا هغه کټګوري یا هغه برخه مشخصه سي. زه به تا ته د لنډې کیسې یا د ناول او د عادي مقالې د دغو درو اړتیاوې به درته وایم. په لنډه کیسه کې یوازې موضوع مهم، د موضوع لرل مهم دي. مثلا یوازې یو خارجي لیکوال یو لنډه کیسه ده، ما داسې اورېدلې چې ده ته ویل شوي و چې ته خو یو لوی لیکوال یې، که کېدای شي ته په شپږو کلمو کې موږ ته یوه کیسه ولیکه. بیا هغه د ده کیسه چې اوس نورو ژبو ته ژباړل شوې تر شپږو کلمو لږ زیاته ده، خو هغه کیسه داسې ده، وایي د نړۍ د ځمکې د مخ وروستی انسان په خپل اتاق کې یوازې ناست و چې دروازه ورته راوټکېده، بس کیسه همدلته خلاصه. دغه لیکوال دا درک کړی چې د ما موضوع همدومره ده، یعنې د ده اړتیا دغه شپږ کلمې دي. که زه ناول لیکمه له ما سره موضوع نه وي، له ما سره هغه د ارایې په هکله فکر نه وي چې کومه صحنه تر کومې مخکې کړم، بیا ما دغه د خپل نثر اړتیا سي. ما مثلا د ناول ژانر انتخاب کړی ده، ما نه ده پېژندلې چې زه څه شی په نظر کې ونیسم. راځو دغه مقالو ته. ما مخکې د نقدي مقالې درته ویل چې ته خوشحال بابا باندې نقد کوي، هغه ښېګڼې او د شعر کمزورتیاوې راباسي یا د بل چا بل هر چا راباسي. په دې کې لازمه دا ده چې یوارې موږ دغه هغه خپله ذخیره ورته ولرو علمي، بیا وروسته په دې فکر وکړو چې څه ډول موږ کولای شو دغه راوباسو. نو په نقد کې بیا که هغه د نقد اصول درته وایم، هغه بیا د نثر اصول نه دي. مثلا په نثر کې یو سړی ده ډېر روان نثر لیکي، خو هغه له دې هېڅ خبر نه ده چې د خوشحال بابا دغه شعر چې وایي د ترسا زلفې زنار شوې ور په غاړه، شکر شکر چې دین راڅخه یوړ. که دی دلته د دین کلمه او د زنار کلمه ونه پېژني، دی که هر څومره روان نثر لیکوال وي، مقاله لیکوال وي، خو دی دغه پوهه ونه لري، بیا هم دغه روان نثر ده ته په درد نشي خوړلی. نو که یو مثلا دا اوس د موږ تاسې اورېدونکي دي، موږ خبرونه سي اوري، که یو مبتدی لیکوال د ما او د تا خبرې اوري او دی غواړي ناول ولیکي، له ده سره باید موضوع وي، له ده سره باید دغه د صحنو د تړون فکر وي چې څنګه یوه صحنه مخکې کړم، ده باید دا محاسبه له ځان سره کړې وي چې کومه صحنه تر کومې اول راولم او بیا په دې کې تلوسه څنګه پیدا کړم. که دی مقاله لیکي، ده باید مثلا هغه کومه موضوع چې انتخاب کړی ده په دې کې کافي معلومات ورسره وي، د نثر په هکله یې هم باید معلومات کړي وي چې کوم نثر، یعنی د دې موضوع لپاره کوم نثر لازم ده. اوس شاید یوه داسې موضوع وي چې عاشقانه موضوع وي، په دې باندې ته مقاله نه سې لیکلی، په دې به تا ادبي ټوټه لیکي. که سیاسي موضوع وي، ته په دې باندې نظم نه سې لیکلی. که مثلا ته اوس لیکې چې په افغانستان کې د سولې مشورتي جرګه روانه ده که نه، یا وسوه، ته دا په نظم کې وایې، یعنی حالت دې غلط کړی، لکه هلک ته چې د نجلۍ کالي ور واغوندې، یا نجلۍ ته دې هلک کړی. کور ده، ډېر زیاته مننه عزیزي صاحب. وخت هم کم دی، په پای کې درنه غواړو چې دا وپوښتو، د پښتو نثر څومره ورته کار شوی دی او څومره مسلکي دی؟ نثر ښه سوی، ډېر سوی، مسلکي سوی تر ډېره حده، او له پخواني نثر سره یې
یو توپیر دا ده چې په اړتیا بدل شوی. د ورځې تقریبا سلګونه نثرونه لیکل کېږي، بیا خصوصا اوس د خواله رسنیو له برکته. بله خبره دا ده چې یو موږ شکایت ډېر کوو، له هر څه شکایت کوو، خلک وارخطا کوو. اوس خلک د بیان له ازادي ډېره په پراخه پیمانه استفاده کوي، حتی کله کله له دې شکایت کېږي چې خلک غږیږي ډېر، خلک لیکي ډېر، خلک وایي ډېر. نثر له پخواني سره یې هغه که توپیر باندې وغږیږو سوچه سوی ډېر سوی، خو دلته حساب یوازې په دې نه ده چې خلک ولا خبرې ډېرې کوي. نو په بازار کې تقریبا شپږ اووه میلیونه خلک د ورځې خبرې کوي. دا خو ټول ادبي نثر نه ده، نه د یو ملت د فرهنګ هغه ذخیره غني کوي. په هغو نثرونو بیا دلته حساب کار ده چې مثلا څو لنډې کیسې سږ کال چاپ شوي دي، څو د علمي مقالو ټولګې چاپ شوي دي، او څو مثلا هنري مقالې چاپ شوي دي، د نقد څو کتابونه چاپ شوي. بیا مثلا په ادبیاتو کې حساب په دغسې نثرونو باندې کېږي. وروسته نو بیا دغه دام نقد کېدای شي چې مثلا دا اوس فعلا د اجمل پسرلی صاحب ښکلا د خوشحال په غزل کې یو کتاب چاپ شوی، که یو څوک نقد کوي بیا دې نو دا وارزوي چې دای په کوم ډول ارایه کړې ده موضوع په ډېره ژوندي سي. مننه، ډېره مننه. خوشحال اوسې عزیزي صاحب. دا د زار خپرونې د خاطراتو او پیغامونو کتابچه ده. د نورو ادیبانو لیکوالانو تر څنګ غواړو چې ستاسو پیغام هم له ځان سره ولرو، دا پیغام لیدونکو سره شریک کړئ. د نورو خپرونې په نسبت دغه کار بیا نسبتا جبري دی. بالکل، دا جبري دی. زه به دلته ولیکم بیا درته ووایم. لیدونکي به هم په تمه وي چې څه مو لیکلي دي. حتمن. مهربان، لیدونکو سره هم شریک. د ما همیشه یوه غوښتنه ده، ښه ده دلته موقع راغله چې درج یې کړم. زه وایم چې خلک له ژوند سره مینې ته راوبلل شي. په موږ کې له ژونده تېښته ډېره. زموږ کابو هر ارزښت د ژوند په لوښي کې ساتلی ده. که دغه لوښی مات شي موږ هیڅ مظروف نه شو ساتلی. او یوه بله لنډه غوښتنه چې هغه مې دلته هم ولیکله، زه ټولو همزولو ته او کشرانو ته په امیرانه او دا نورو ته په هیله وایم چې له وطنه مه تښتئ. هر څه به همدلته زغمو او هر څه به همدلته ګالو او له هر څه به همدلته خوند اخلو. عزیز صاحب، ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ چې راغلی. مننه، قیمتي وخت مو. خوشحاله اوسئ، ډېره مننه. ژوندي اوسئ. قدرمنو لیدونکو، له تاسو نه هم ډېره زیاته مننه کوو. عزیز صاحب هم وویل ژوند ښکلی دی، له خپل ژوند نه خوند واخلئ او خپل وطن ته کار وکئ. دا وطن موږ تاسو ته اړتیا لري. په پاک او بخون کې څښتن تعالی مسپارم. ښاد او بریالي اوسئ. الله مل شي.